بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قرمندو الیاس سهارا ما ده یو نوی پروگرام سرا پروگرام نوی داسی چه کم تاسو ده یتیم آواز پروگرام لا پیسه را لگئی خوشحالی را لگئی په 16 جولای 2019 باندې مونږه پروگرام نمبر 95 ریکارډ کړو په ښاکوټ کې. دا هغه پروگرام یو وړه غونټه برخه سره شریکو. کچېری تاسو نوی کتلې بیا به انشاء الله خبرې کوو چې د نن نه درې نیم کال وړاندې کم کور ویډیو ریکارډ شوی وه. ستاسو لس ریاله راغلي وو، هغې څومره فایده هغې کور له ورکړي ده، د هغې بچیانو کفالت په کومه طریقه شوی دی او ژوند یې څنګه روان دی ګورو. اول د هغې کور یو وړه غونټه برخه تاسو بوزو درې نیم کاله شاته، یعنی 2019 ته. بیا به انشاءالله نوي ژوند باندې خبرې کوو. هېڅ چېرته مزه یې بار نه روپۍ نه راځي. بچی مې دی، ماشوم دی، دا ماشومان دي په سرو سترګو جاړي. نو زه څه وکړم وروره، بار ته زه نه شم وتی. مزو به لور مې دی، زما سره به تاسو دغه کوئ لاس امداد خوره دی مازوري بچی د لاسه خو د چا خانان او پردی مزدوري هم نه شي کولی، که نه دی ته به ټول عمر ناسته یې کور. وروره زه دې سره زه چرته زه خو غم خادي خپلې نه شم کولی د دې نه، او دا ماشومان بچی مې دی. زه درک مې نه لګي وروره. ای کور نه مو موسو باسي که نه خوره وروره. د دې کور نه مې کاږي شپه جوړې شي وجاړم وجاړم. خدایه زه به څه کوم، زه چا له خیز بند نه شم کولی، زم نه شم کولی. دا ماشومان دي، دا بچی مې ماشوم دي، زه بار نه ناراضي. نور ماشومان بچی مې دي، زما نه جامه پیزر غواړي اختر شي، او جا د نور وړو جامې اچولي پاکې پیزارې اچولي. دوی وجاړي وجاړي، او زما خو هېڅ درک نه لګي. ماشومان دي، تیمانان دي، د کور نه مې د کور مې کاږي او کوټه خرابه ده، راپرېوځي دیوالونه د قلامې نشته دي، هېڅ هم نشته دی. بانه کله په مرچکې پورې خوړلې، کله په ساګو پورې خوړلې. کله مروه بچی دا جامې به تاسو ته ښکاري، دا داسې وګورئ، دا ورله هم چا ورکړي دي. دا بله کاکا که زه تاسو ته ښیم، ته لږه راپاسه بچی، داسې تاو شه، داسې راتاو شه، داسې راتاو شه، دغه شان. دا له دې کاکا یې کپړې دي، او دا هم داسې ښکاري چې دا زما ستا په کور کې زړې شوي دي، د عمر چا نه پاتې شوي دي. دې کور له ورکړي د هغې وجه ده چې په دې کاکا یې باندې لنډې هم ډېرې زیاتې دي. یو بچی په خپه باندې به تاسو په ایزار نه وینئ، د کپړو داسې حالات دی. ها کرمندو، تاسو به د هغې بچیانو ژوند لیدلی وي چې څومره په سخت او په تکلیف سره وو. د نن نه پوره درې کاله او څلور میاشتې وړاندې دا ویډیو شوی وه. د ویډیو نمبر دی 95. دغه پیسې بیا مونږ د بټخیلی بازار کې د یو روزګاري رور سره چې کم د سپیر پاټو روزګار کوي، د موبلینو روزګار کوي، د هغه سره انویسټ کړی، او الحمدلله په دې سخته کرونا پکې هم په منځ کې تیره شوه، خو هغې خورۍ ته ښه ټیک ټاک پیسې میلاو شوي دي. 14,000، 13,000، 15,000، 10,000، او د هغې بچیانو ژوند پرې روان دی، ډېر ښکلی تیریږي. نن هم زما سره د هغې بچیانو دپاره 15,000 روپۍ د دې تیرې میاشتې زما په لاس کې دي. خورۍ سره به خبرې کوو، هغوی ته به په ایزي پیسه باندې دا پیسې ورلیږو. بیا به انشاءالله د هغې هم 2-3 خبرې اورو چې د هغوی ژوند کې اسانۍ راغلي دي او که نه. تاسو سره د هغې خورۍ خبرې هم شریکوو چې هغوی څه وایي. اسکلو روخ پتل د پیزا گانو معلومیږي، اخلاص کلو روخ پتل د پیزا گانو معلومیږي. جڑا د یتیمانو خندا گانو کی بدلیږي، جڑا د یتیمانو خندا گانو کی بدلیږي. الیا سہارا وینم کور پ کور پس گرزیږي، الیا سہارا روینم کور پس گرزیگی. جڑا د یتیمانو خندا گانو کی بدلیگی، جڑا د یتیمانو خندا گانو کی بدلیگی. یا بدلا زندگی شوت بے وسا یتیمانو. خرمندو تاسو کتل هغې خورۍ ته پیسې، الحمدلله د ایزی پیسې
په ذریعہ باندې ورسېده اوس هغه ته ټلیفون کو او وایو ورته چې دکان نه باغه پیسې وصول کی خو ژوند څنګه تیریږي سب گزاره کیږي کنه منم چې پسلو کې سل ضرورت بنه سر کیږي خو د یو وخت اوړه د بچی بنیادی ضرورت د کور کرایانې یا بجلی بل وغیرہ دا سیزن تر کم حد پوری دی هغه اور خوره نه. وعلیکم السلام خورای څنګه خیر اور شکر دی خیر دی د اخلاص دفتر نه خبرې کومه تاسو اسخاکوټ والا خورای خبرې کوي کنه اور اور اخوی خ تاسو ته د موبایل ته میسج درغلی د دې میاشتې چې کمی تاسو یو لس نیم زر روپې وي هغه مونږ تاسو ته درولې غلې میسج درغې ده تا اور اور رالی خو زه پوی کوم نو اوس پېدی دکان لويسم خ دکان لبه ویسه دغه پیسې به وصول کې دوکاندار وی چې کم ټیکس میکس بشی راتلو 350 یا روپۍ نو دا به زماره تر پې تاسو به ساپی یو لس نیم زر روپۍ راواله دوی خو به کې مخ کې ډیر هم در لګلې کنه کله دیار لزر کله سوار لزر ک څنګه اور چې کار وکړ خای ونی نارالی ایراله خجون څنګه سه گزاره کیږي د پروګرام نه بعد صد اور اور شکر دی خپره گزاره نه تي کیږي 3.5 روپۍ زما کړئ در اور دام پکې ورکوم او د بجلی بل می دی او او دې ته نور د کور خرچه مرچ ته ته پته ده رور د دنیا خرچې دي خو الله پاک تاسو کامیاب کړي الله پاک تاسو لوم مرچ وندر کړي الله دې زموږ دې مسافر او خلکو لوم مرچ وندر کړي الله دې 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 زیات کامیاب آمین آمین ستاسو پیسې لکه الحمدلله چاچی را لګلې وي امانت پرتی دی او درې درې نیم کال به کې د بچانو هغه ژوند خطر شو او شکر الحمدلله خیر اور شکر دې خپل وخت تیر شو زه شکر دې د یو وخت روټه یا ترکاری خو د بچو کیږي کنه او شکر دې روره خپل وخت دې زه چې د شپې پاس مروره زه پیلې مسافر او خلکو ته تاسو ته ډیره ډاره ده غنه دا کوم تم چې زما دې ژوند د بچو دا کو امالي دې چې دا ژوند دا کو جواب زما دې بچو دارې دې دا ما زورانو زه الله پاک دې ویلم روغ او صحت ورکړي الله پاک دې دې نه نورم کامیاب کړي آمین آمین زه الله دې تاسو د دعاګانې په خپل دربار کې قبول او منظور کړي تاسو په ژوند الله نور هم هم کړي دا چې نه جوړه زه تا ته مله مخکوم خو تا زه رښتې ز په شپې پاتم دې تا کوم زه ما را بچی و دې کای و خدا ما زوره دې نه دې دې دا ژوندم ان استیا ما له دا ور کولې رو ری و دې میاش پس دا کرا یعنی بلین او خرچې زه الله خوشاله رہی ښا اوکے زه السلام علیکم خا فرمان تاسو خوري خبري هم اوريدي کما خبره چې ونه هم اغه سي اوښو وې کنور هر زه وخه بلا چرته کې بچیانو اغه پروګرام کې دا ذکر شوی هم او چې را مونږ د مرچکو سره روټه خو خود کور کرایې دي سي اوسیز د 3.5 روپۍ چې دې ته کم اس کم د دوی ملامات نه وي د بجلی 1500 روپۍ کې بل لاش اغه وي ځکه چې دې کمرو کې یو بلف وي 1500 اغه مو شي او بیا هم شپږ 2000 روپۍ دوته پاتې شي دو درې بوجه اولاو د کور ډیر بنیادی سیزونه چې دینو الحمدلله غپور کیږي د دې ویډیو مقصد هم دغه چې تاسو خو د یتیم واز پروګرام لا لسریالا پنځریالا درهم ارنګي یا لس پاکستانی یا شل روپۍ پاکستانی ورکي خو الحمدلله هغه کورونه چې اوس هم لا تعداد د خويندې د شپې پاسي او تاسو په خپل تهجد په منځونو کې په فرض منځونو کې په سنتو کې او هر وخت چې دا غوي لاس پورته کیږي نو تاسو ته لاس په دعا وي خوشاله اوسئ آباد اوسئ د خپل ځان ډیر زیات خیال ساتئ پروګرام نه تاسو نه خوند واغستو کم ځای کې ته تاسو ډیر زیات مزه واغستا آیا داسې پروګرامونه موږ له مستقبل کې تاسو سره شریکول پکار دي او کنه په میاش کې کم اس کم یو پروګرام د حواله سره سره خپل رائے لازمی شریکي د خپل ځان ډیر زیات خیال ساتئ د کیمرمن عمر آیات سره الیاس سهار الورکه اجازه دلوي الله پامان السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ